स्टार्ट शो चले जी पहले नए क्वेश्चन दे मैनेजिंग द कॉन्ट्रैक्टर ऑन साइट क्वेश्चन چې ته پوره وې ته په خپل به جواب راشي سه به اوس د سينریو نه بعد क्वेश्चन باندې ځان پوي کا क्वेश्चन څه وایي ټایټل د क्वेश्चन دی چې کانټرکټر په سایت کې مینج کول دي ٹھیک شو دا یو ټاپک دی کانټرکټر مینجمنت مونږ ویلو ٹھیک شو جی کوارډینیشن به مو سره کې پلانینګ به مو سره کې مانیټرینګ به پکې او کنو سو کنو دې ته یاد به لګو آئے what was ineffective about the management of the new engineer دا نوې انجینیر چې دی مینج کولو دی کې ineffective سو یعنی مطلب غلطیاں نه سوي څه غلط لاړل د په مینجمنت کې in relation ایک یہ دا ہوا ہے کہ in relation to provision of training when they initially arrive on site for work پہلا خدا ہوا ہے چې ټریننګ چې کوم چې هغه ټول د پاره او آزادانه تور باندې ټریننګ وو دیتا سونه ضروری وو چې دا ټریننګ دی حاصل کړی وي چې کله دیو کار ته راتلو دویمه خبره your answer must be based on scenario only تبرا سيناريو نه جواب کې ځکه دا کیسه یې سيناريو کې پرته ده کنه انجینیر څه کړو دویمه دا ده چې during work on the site ٹھیک شو جی کار دوران کې چې کوم دی بیسیکلی په سایت کې څه ټریننګ وو سوري څه مینجمنت وو یعنی تاسو سره ineffective سو دی انجینیر څنګه مینج نکړو په دوه ځایونو کې څنګه مینج نکړو ټریننګ ځای کې صحیح مینج نکړو اور د کار په ځای کې صحیح مینج نکړو نو دا دوانو کې څه غلط شو اوس چې انسر ته راځو ستا انسر په پوینټونه لیکلي شپږ پوینټه به په A لیکلي 15 پوینټه به په B لیکلي شپږ خبرې به A سره کړي چې گیټ کې د سره څه کول پکارو اور 15 خبرې په دې لیکلي چې کار دوران کې چې کله د انسپیکشن کولو دا کنویر بیلټ چې کوم دلته څه پکارو دله اوس د ایگزامینر مایند ده چې هغه سوي ستام مایند ده جواب تم کولای شي خو ته پښتو کې کولای شي به دا مسله ده کنه چې پیرا شروع شي اوس په دومره خبرې وکړي چې هغه به انګلیش ته نه وړي تا نه دا مسله نو لہذا خون خو بالو کې دا ټول خبرې انګلیش کې وشي ټیک شو جی سو یو پراپر لکه نیشنل جیوګرافیک کې چې یو سړی کینی یو انویسټیګیشن ته ناسي نو انګریز ناسي نو کیمرامین نخکاری نه چې کوم دی پودکاسټ والا ښکاری بلکې صرف همدا سړی لګي یو آرام سره یو ټون کې حوصله سره سام خلی تاسو ته ګډوډي ورختا نه ټیک شو جی اور خبره کوي او خپل پوینټس بیانوي پی چې دا غلط شو دا غلط شو دا صحیح پکارو دلته کې دا مسله پکارو دا تاسو پوینټس دي سمپل خبره ده انسر کې دونه څه مشکل نشته چې دلته تاسو د پازیټیو راځي چې دلته نیگیټیو دوانه به یو ځای نه راځي دلته دی وایي چې ان افیکټیو سو نیگیټیو وایي کنه ها یو کوېسچن دا شو دویم کوېسچن دی سپیشل کیس ریسک اسسمنٹ اپلیکیشن سپیشل کیس کې ریسک اسسمنٹ کم ځای کې پکار ده سپیشل کیس څنګه نایټ شفت سکیورټي افیسر چې کم دی دا یو سپیشل کیس ده ځکه چې دا لون ورکر دی اور د چې کوم دی دا یو شفت کې ریګولر کار کوي لون ورکر مونږ ویډیو په 4 نمبر ایلیمنٹ کې چې دا ولې خطرناک دی دا سړی شل قسمه مسلې دی سړی ته وي اوس خو په خبرې نشو کوله خو چلو تاسو ته پکاره هغه ټاپک کلیری نو اوس زموږ د سکیورټي ګارد چې تا ټاپک کلیری زموږ سکیورټي ګارد الریډي خطر کې شو ولی بھائی چې تر شپې आवाज یې په دشت کې مې او دا کان نم بهاري کان کې د نم نه او بیا ته چوکیداری کې دلته خور سره راځي کنه غل راځي زناور راځي یو شیبل شی ټول راځي ټیک شو جی تاسو خو به تنګ شوي ځای به راځه دا بالکل دی پیرډې ورځ دا په یاسې کلاس اړولې دي چې دی اوس وایي چې دا چتر راغلی و چله جی دا تاسو سینریو دی سره بس تاسو واسطه راځي ښه نه غم کوه لږ به سیټ کی راځه سبا نه بیا خپل ټایم ته راځئ 8:30 بجې پکاره تاسو مارننګ کې دلته کلاس کې ټیک شو 8:30 بجې یا اوکې جزاک الله سو نایټ شفت سکیورټي افیسر چې کوم دی په خطر کې ده فوکسینګ سپیسیفیکلی آن د لون ورکینګ سکیورټي افیسر what factors might need to be considered when conducting a risk assessment ته چې دې سړي ته اوس risk assessment کې ته بس څه factors conduct کې څه شیزونه ته بوله سوچ کې بای دته خطر څه سر نه ده دته خطر د زناورو نه ده دته خطر د غلو نه ده دته خطر د خپل بی پی نه ده دته خطر د خپل شوګر نه ده دته خپل خطر د خپل منټل هیلث نه ده دماغ ته سراغ له اور دماغ الټا شو دته خطر فایر نم ده
د خطر ویدر نم دا یخنۍ کې هایپوترمیا کېدی شي، ګرمۍ کې عجلې والی شي، د خطرې نور هم ډېرې زیاتې هسپتال نږدې نشته، بل سړی نشته نږدې، سیګنل یې نشته، ایمرجنسي کېدی شي نور څه. سو 20 قسمه خطرې دي، 14 قسمه خبرې په دې راته وکړه. 14 خبرې څه ګران کار نه دی. دا موږ چې کوم ویلې دا مې یو 14 خبرې خو به موږ اوس په دې 15 سکندو کې وکړو. او ما خبره د پښتو کې چې را شروع شي ښې خبرې کولی شي، خو چې انګلیش ته دې واړو نو بیا نو چې کوم د بیسیکلي گیتا نه سیتا جوړه شي. ټیک شوه جي؟ نو دا به تاسو اوس سیتا نه واپس گیتا کوو جي. ټیک شوه جي؟ چې تاسو بالکل گیت کې دا خبرې تېرې کوئ. درېیمه خبره دا ګوره دوه کوېسچنې دي کې څه سخت دا خو ته هم جواب کولی شي که نه یاره. ټیک شوه؟ درېیم څوک یې نشي کولی؟ نه ښه ټیک ټاک دا یې چې نشي کولی نو څوک به یې کوي جي. ټیک شوه جي؟ که دا جواب نشي کولی بیا تاسو ټول جواب نشئ کولی. سو انډیکیټرز آف هیلث اینڈ سیفټي کلچر. हाँ इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मजेदार. What are positive indicator of health and safety culture in mineral RS? Mineral RS की safety culture की तासो positive उलीदल. माँ पे कियो शल जरा positive शीज़ुना उलीदल. ददी benchmarking पिंज़ शीज़ुना ते खल कुछ दकोल पिंज़ पॉइंटुना अगर आकुस का. ददी ने लावा चिकम दे MD मीटिंग करे वर्करानो सर शाबाशी वर्करे द एक्सीडेंट बुक अगर आकुस का. ورکر نه پراپر مشورې واخیستلی شوې هغه، پالیسي باندې خبرې هغه، انډکشن ټریننګونه هغه، بیچ لګول ویزیټر ته دا هم سیفټي کلچر دی. دغه ټیسټ څنګه اسسمنټ ټیسټ اخیستل هغه، دا ټول پازیټیو سیفټي کلچر و. ټیک شو جي؟ نو نور هم خبرې دي چې په وکې سو د دې جواب هم ټیک ټاک درځېدله پښتو کې ناٹ انګلیش کې. سو امپلویر ابلیګیشنز This is something called دا ما تاسو ته خولی و. تاسو په کار دی نه ما ته دعاګانې کم از کم وکړئ ښه. دې کې چې څومره ټاپکونه را روان دي قسم په هغه خدای چې چا پیدا وي چې ما تاسو ته دومره په ډیپ ډاون هغه خولی دي که نه چې د مله ولې راځي بیا یاره تاسو ته څنګه بیا نه درځي. سوال دا دی که نه. خو یا به اوده ناست وئ نو پته نه لګي، یا به د محبوبه په چکر کې ناست وئ چېرته ذهن کې وم بل سونو. که تاسو ویښ ناست وئ نو دا مسلې به نه وي کم از کم. نو لہٰذا امپلویر ابلیګیشن ها امپلویر هیو ابلیګیشنز مونږ آرټیکل یې ویلې 30 که نه 30 آرټیکل سره نیبوش کې تاسو څوک ویم نه چې 30 آرټیکل دي. ما تاسو ته 30 آرټیکل اوم ویل اوم هم خول لینک مې هم درکو پراپر مې پې راوم ګرځولی. آرټیکل 16 نه پې ماده راغلی وه ستاسو کورس کې، آرټیکل 19 نه پې ماده راغلی وه. دلته وایي چې ریکمنډیشن 10 R164 چې کوم آرټیکل 16 سره تړلی و. سو هغې کې د امپلویر څه ډیوټیانې وې؟ نو R164 کې چې کوم د بیسیکلی یو څلور ډیوټیانې وې که نه چې دی به سیف سسټم آف ورک ورکوي، سیف پلانټ اور اکوپمنټ به ورکوي، سیف ورک پلیس به ورکوي او ټریننګ او سپرویژن به ورکوي. دا څلور موږ آرټیکل 16 لاندې ویلې. بیا چې ریکمنډیشن کې موږ تفصیلا بیان کړه خبره نو بیا خبرې پې لږې زیاتې شوې تفصیل کې هاو ډو وی فالو دیټ پالیسۍ کې څنګه راولو بیا موږ هغه تفصیل ریکمنډیشن ویلی و. تا ته وایي چې اوس راځه امپلویر په خپل ابلیګیشن کې پوره دی که نه، سیف ورک پلیس یې ورکړی که نه، کوی ریپیټ سیف و که نه سیف و بالکل ډیفینیټلی سیف. څه داسې هیزرډ تا پکې ولیدو؟ هېڅ هم نه و. مشینري سمثینګ ایلس و هغه خرابه شوې وه. په کوی ریپیټ کې داسې هیزرډز نه و ډسکس شوي. ها پلانټ اینډ اکوپمنټ کې بریچ شوی دی، پلانټ سیف نو، FC مشین سیف نو. ها ټریننګ سپرویژن صحیح و، سیف سیسټم آف ورک عام و ځکه چې هغه ورته یو ځای کې وویل چې سیف سیسټم آف ورک موږ درته مینول پرووایډ کا. نو هغې څه وکړل پلانټ یې ډي ایکټیویټ هم کو اور سیف سیسټم آف ورک مینول یې موته وکتو یو ځل. چا وکتو؟ مینیجر وکتو، ټیم لیډر وکتو، دا شپې چې پسې راغه. نو دوی څه وکړل؟ دوی د پلانټ هغه مینول وکتو، مینول وایز یې پلانټ بیا سټارټ کو. نو سیف سیسټم آف ورک موجود و که نه؟ صرف یو شی مسله کوي پلانټ اینډ اکوپمنټ سیف نو. درې ځایونه مسله کلیر کوي. ایم کلیر دی، بی نه دی کلیر، سیم کلیر دی، ډیم کلیر دی. ٹھیک شو جی؟ سو تا ته وایي چې یور آنسر مسټ بی بیزډ آن د سینیریو what have been followed or what have been not followed. بس دا راته اوس وایي ریکمنډیشن چې د دې آرټیکل 16 لاندې فالو اپ د کومو خبرو شو کومو نه شو. نو کومو خبرو شو د دریو وشو، کمې ونه شو د یوې ونه شو. سو اسانه خبره دی واته ته خبرې پې وکړه بس چې کومې خبرې فالو شوي دي هغه ماته وکړه، چې کومې نه دي فالو شوي هغه ماته وکړه. بیا د انسپیکشن فریکوینسي انسپیکشن به جانچ پړتال څو نظر پکار. دلته خو مشینري ته سړی انسپیکشن ته ډېر لیټ راغو. انسپیکشن دې ته وایي چې مشینري د نه خرابوي نه شي او چې څه خرابي پکې را روانه وي ته هغه اول نه ټیک کړي.
No, why should the outdoor areas be inspected more frequently than the building on site? Outdoor area वाली मुंगा ज्यादा इंस्पेक्ट करूँ, बिल्डिंग इनसाइड वाली डेर इंस्पेक्ट करूँ. अगर ऑफिस में किमिंग इंस्पेक्शन न खोलो, बाहर मुंग इंस्पेक्शन ज्यादा करूँ. बाहर साइड ते ऑब्वियसली वर्करान दी मशीनरी दा अदल तक ज्यादा खतरा दा, ऑफिस के खुद खतरा नहीं करना. नो लिहाजा तास्तो भी दावली दासी को नो पदी बंदे त राशा जो तू आया दा उस चिकम जनरल आंसर दे ठीक शो जी कि बस जी ऑफिस ने की दोना हैजर्ड्स ने भी ऑफिस ने की दासी सदगा ने भी बाहर मशीनरी लगी दिली बाहर डम ट्रक की दी शावली दी वर्करान दी ट्रेनिंग न दी हिसाब किताब दे कारून न दी दल इंस्पेक्शन ज्यादा हुई. 6 नंबर सवाल, डेवलपिंग सेफ सिस्टम ऑफ वर्क. सिस्टम ऑफ वर्क से डेवलप कीगी. न्यू सिस्टम ऑफ वर्क नीड्स टू बी डेवलप. नया सिस्टम ऑफ वर्क सिस्टम ऑफ वर्क पकार से डेवलप शी covering the use of the funnel and crusher. चे funnel और crusher चे basically संग इस्तेमाली की आगा बताई पकी cover शी. So why should workers be involved when developing system of work? और चिकला तो दा system of work जोड़े ना worker वाले involve के. तो मुंग वेले उसी system of work जोड़ो कि मुंग worker involve को worker participation जरूरी है. आगा तो दा machine पता ही machine आगा चले मुंग ऐना चलो. आवा मुंग तो वही. चाओ दा मशीन संग ज्यादा चलो लेशु संग कम चलो लेशु कम टाइम की डेरो चलो कम टाइम की कम हो चलो दा वर्कर तखपते ता तो फर्ज कवी चिने का 2 वाला पिंजो पूरे में चलाओ दा गर्मी ज्यादा ही मशीन गर्मी की द शपी द खैर रटोला शपा ऑन भी शपी टेंपरेचर खद वर्कर एक्सपोजर चिकम दे खपल ज्यादा देनो आगा था पता था. नो लिहाजा सेफ सिस्टम ऑफ वर्क मशीन तो उस मैनुअल जोड़े सी दा स्टेप वाइज तो बिया कार पे ओके नो आगा स्टेप वाइज कार बा वर्कर ता डेर खौ खई सो आगा इन्वॉल्व का नो जी जका जरूरी है ची डेवलप शी ची ब्या दासी से गलती होने शी. हाँ जी आओ कना वर्कर कंसल्टेशन नो मुंगुंदा हो कन वर्कर लीडरशिप और वर्कर पार्टिसिपेशन पीडीसीए साइकिल की मुंगा वेली हो ब्या चिकल आईएसओ तराउ आईएसओ वेल ची लीडरशिप और वर्कर पार्टिसिपेशन बकवे ब्या प्लान टू चेक कवे नुंदा का जे कि मुंग दूसरा पार्टिसिपेशन ओकड़ो उस प्लान टू चेक को मेंटेनेंस तपारा खबर खत्म. नियर मिस इन्वेस्टिगेशन. How could the investigation of previous near miss have been helped to prevent the accident involving new engineer? दारशात यो near miss शो दी आगा प्रॉपर इन्वेस्टिगेट कड़े हो कना और इन्वेस्टिगेट कड़े हो नो आगा द न्यू इंजीनियर एक्सीडेंट न बच कड़ो कना शाता जी near miss उचिते सही इन्वेस्टिगेट ने के खबिया near miss ने की एक्सीडेंट बई की ओमा खबर हो शुदी near miss से इन्वेस्टिगेट कड़े हो कना चिकला वर्कर आगा शिकायत रावड़ो टीम लीडर ते डायरेक्ट हुएल टीम लीडर वो तसुवे सिर्फ कार लग स्लो है कार बंदा हुआ माँ नो जी दगा जेदे कार दे स्लो को नो मगा स्लो कार ना बेरोस्ट एक्सीडेंट की ठीक शो जी. नो दिस इज हाउ दिस है कि हम जनरल खबर रखीगी सिनेरियो को बाहर महा टच किया वाई आओ इस तरह सिनेरियो जका नेस्टा सेफ सिस्टम ऑफ वर्क जोड़ल दिखना सिस्टम ऑफ वर्क मुंग सिनेरियो बने सोकू मुंग बखपल तरफ आवायु एफसी चिकम दा बेसिकली दा बदास इस्तेमाली की दा बदानी दा बनी दा प्रैक्टिस वाला जरूरी है दा जरूरी है फर्क परमिट वाला जरूरी है एफसी दा पारा चिकार रवान वी जी अगर टाइम की चिकम दे बेसिकली कदा खराब दे बकार पे न कवे हर सड़ी खपल जवाब न तो गोरे एग्जामिनर पे द तहकीकी खबर कड़ी दी. और 8 नंबर चिकम दे रोल रिस्पांसिबिलिटी सदा रोल रिस्पांसिबिलिटी अच्छा हाउ हैव द शिफ्ट मैनेजर और मैनेजिंग डायरेक्टर एमडी और मैनेजर चिकम दे दी खपल हेल्थ एंड सेफ्टी रिस्पांसिबिलिटी पूरा कर देदा कना नो जी आगा चिकम दा सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम बराता ना वाए ददी खपल रिस्पांसिबिलिटी खबर होका लीगल ड्यूटी बम रहता कानूनी खबर बम न के ददी रिस्पांसिबिलिटी खबर होका जी खपल रिस्पांसिबिलिटी पूरा कर देदा कना सजाई ने की पूरा कर देदा सजाई गिनदा पूरा करे सो ओस मंग ची राजू नो तासो चिकम दे बेसिकली दी आंसर की नौ खबर दा सो कहे जी नेगेटिव बरा जाए नॉट पॉजिटिव नो है पूरा करे बस खबर खत्म करना कदा जैसे प्रोमिनेंट वे नदी बदा चलती हुई मशीनरी दासे ने इस्तेमाल होला खराब मशीनरी चलावा या राजे 8 क्वेश्चन दी 8 क्वेश्चन है दा क्वेश्चन दा समझ के आ गई सवालात छिवी दी सवालात दे सिनेरियो सर कले की है ना तो जवाब ने सिनेरियो की प्राति दी है ना डेफिनेटली प्राति दी दा मोशो सो टाइम दे 1:15 जमुंगा क्लास मुताबिक मुंगा चुवेल चीजी सिनेरियो बकवर को आगा मोशवा क्वेश्चन शीट यानी क्वेश्चन बगुरु आगा हो मोशवा ओस चिकम ने मुंगो ची एग्जामिनर तराजु ची आगा संग क्वेश्चन निकई आगा पाते दे तो नजख बोइन ची बजबल आठ मेरा बस थे बस ठीक दा जी पमा हम खशा उंदा गा दे के हम प्ले दम हां जी
सब कुछ भूल जाए जिस समय तो हुए टोल हेर गए कंप्लीटली हेर गए 100% हेर गए दास युवा न तासो सिनेरियो वेलेदा न तासो आंसर शीट कतले दे न तासो ना क्वेश्चन इश्यू दे ने विषय तराजू स्या को सबाक पेजने एक तदरीश जुनो دا به د سباره کې غوښتو یو پیراګراف به درکړو دا به نه غوښتل in other means stanza هم پیژنده پیراګراف به درکړو کنه سوچ کله پیراګراف ختم شو لاندې به یو کوېسچن دو کوېسچن درې کوېسچن به درکړي وي دا غي انسر بتاو اندین رو باسلو او انسر کې ودی لیکلو نه دي لیدلې انګلیش کې براتله کنه جی چا نه لیدلې 9 10 کې وا اوس ستاره شوی دا جی موږ نه هډره مخکې در شوی تاسو نه اوس اوساوړې دا سټنزا به درکړه درې کوېسچن به درکړي انسر وکي اون دي سټنزا کې انسر پروت ده دا اوس د سټنزا نه سره خبره ده خو سيناريو درکړه پیراګراف کوېسچن درکړي چې انسر په دې سيناريو کې پروت ده خبره ختمه हाँ जी प्रोस कम्प्रिहेंशन स्टेंजा कम्प्रिहेंशन गुड खुदा शे ऑन द स्टेंजा वा बेसिकली लग चेंज देते ना चिता तो यो पैराग्राफ दर को ता अवल हवाले मत नो पैराग्राफ कम जे नौचत शवे दा बिया सियाको सबाक हुआ और बिया तशरीह का चिता पैराग्राफ मतलब सरे तशरीह मुबासा हवाले मत न मुबासा सियाको सबाक तराजा सियाको सबाक मतलब सो کما تعالی یو پیراګراف درکړی دی نو هغې نه مخکې څه و او هغې نه شاته څه دي دا لږ ډیفاین کا ته به د دې ځای نه رانسې راځې به بیا به دلته راورسې دا هم لږ ډیفاین کړي بیا به لږ شاته هم پسې لاړ شي دې ته سیاق سبق وایي سمجھ کې څنګه راځي لیټ سټارټ اوس به شروع کوو دا لږ میټاو کې تاسو سکول ته تللی وای بچپن کې क्लास 1 2 3 اوس په نظر یادوم क्लास 1 کې دا اردو کتاب زموږ دا سوچ دا په پکچرو کې راتلو ولې مونږه سټډي نشو کولای ماشومان پکچرو ته ډېر خوشاله دي مونسون چې کم پکې راغله او اسمان ورېځ جوړ کړي او کارټونان راوتی او ماشومان او لوبې کولې غرمې ټایم نو مونږ ته هم دا راځي چې غرمه شي چې مونږ ماشومواله کې بار وروته او اسمان به ورېځو خو سره غرمه به ګرمي به هغه موسم به چې سوره مزه کوله دا نور موسمونو مزه نه کوله یو نی ملک به چې کور نه را پرې دوه کور کې ډېر خپاو شي دا ګوره ټول مرګري می بار راوتی دي غرمه ده او بس چلو اسمان ورځ نو بیا به مور پلان لګالا اوټ کړو چې اسمان ورځ به نور په سره غرمه خو یو کسي نه را پریخي او چې اسمان به ورځ شنو موضوع به وکړم یو ټاپک کې داسې مو چې اسمان ورځ او جی ماشومان راوتی او موږ به ته بار کتل چې دا به کله راځي دا ټیپ چې بیا موږ روزو स्टोरीज کې स्टोरीज به موږ ته کېدل په اردو کتاب کې بیا په پکچرو کې ډیفاین کېدل او دا سی یو سټوري راغلی وه لکړهارې کې کلاړي څه شی جي ګلزار تاسو نه راويسته ده لکړهاره چې کوم دی دا سټوري چې شروع شوه ها لکړهاره घर से निकला یو تصویر دی دلته وکړو خزا او بچی وته ټاټا کوي लकड़हारा जंगल पहुंचा लकड़हारे के हाथ में कुल्हाड़ी है लकड़हारा दरख्त पे चढ़ गया लकड़हारा लकड़ी काट रहा है लकड़हारा के हाथ से लकड़हारे के हाथ से कुल्हाड़ी फिसल गई लकड़हारा नीचे आके आगा हो चलता दरिया में नीचे आकर बैठ के रोने लगा उस पर सको हाँ
इस समय एक परी आती है। स्ताजवन के हो जाता परी राना का नो ठीक शो जी हाँ ताला बखजा राजी परी न राजी ठीक शो जी खजा मा आगा से खजा ची बदरंग खजा दासी लके यो कर्जदार है कुर की नासी नो लिहाजा तासु टोल त बदरंग खजी बरसी खपके गए मा वली दानिश्ता सरा कदम पैदा कड़ा बिया बखस्ता खजा कोई सो ओस कचा बांधी जी लूखी मुखी मातई मात कई लूखी उबे की दला फागा बदरंगा खजा बलौकी कना जी बिया बता समवाए सीधा फसा उड़ी दो सो परी आती है लकड़हारे से पूछती है आगा होता किसा कई सो परी से कई राजा देखो परी गोता लगाती है सोने कुलाड़ी रोबासी लकड़हारा इनकार कई चांदी कुलाड़ी रोबासी लकड़हारा इनकार लकड़ी कुलाड़ी रोबासी लकड़हारा इकरार कई नजमादा आगा वाले दादरे वाणा इनाम की वर की चितडेर खुददार सड़े ईमानदार सड़े किसा खत्मा बेम दा उनवेल लकड़हारा सो कड़ BMW वाखस्तो ऑडी वाखस्तो चतलाड़ बार मलते कसे उकड़ा दा किसा मता सोला राकड़ा चिजत एम जिस याको सबाक नुजता यो लाइन दर कोम इस समय एक परी आती है तो चिस याको सबाक वे ते द सर न नशरा शुरू कोले तो बवे चे लकड़हारे के हाथ से लकड़ी फिसल गई दरिया में वो नीचे आकर बैठ के रोने लगा। इस समय एक परी आती है और लकड़हारे से पूछती है और वो गोता लगा कि कुलाड़ी निकाल लेती है। बस तुम्हारा बवाए आखिर पूरे किसा न शेवड़े चाको सबाक पा मैनुअल जान पोई का और कने पोई वालो सारा जोड़ेगे संग स्कूल दिवेले दे चाको सबाक हम न पोएगे ओस गोरा this is something called ता एग्जामिनर ता ना सवाड़ी चाको सबाक वाड़ी ता तो वही रखा पेपर मग क्वेश्चन होता गोरा मदावाचे स्वयं नंबर क्वेश्चन की सवाल दे मदावाचे सिधी ओसनदी तप्पा लाइन फोकस होका चिकम देना लाइन रहउचते दे पदे सलो लाइन न किदा टोल सल लाइन नदी हा सल पॉइंट नदी सल पॉइंट ना सल नंबर दी सल पॉइंट दी तो गोरा चिकम पॉइंट रहउचते यो पॉइंट देता तो वही ब्रीफिंग एंड इंफॉर्मेशन पोस्टेड मेक द वर्कर्स एट ऑल लेवल्स अवेयर ऑफ देयर सेफ्टी रिस्पांसिबिलिटी हालांकि माने क्वेश्चन जानता राडो लेना सर मा डायरेक्ट का तो सही है सो वही ची इंफॉर्मेशन और ब्रीफिंग ची सेफ्टी वर्के वर्करान हर लेवल बांधे सेफ्टी रिस्पांसिबिलिटी ना अवेयर शी कम जे के वो लाइन रायात कहे एग्जैक्टली उन्दलता हो ची टीम ब्रीफिंग्स रेगुलर की गई टिक्शो जी और ब्या चिकम दे ऑब्जर्वेशन चिकम दे डे टू डे चिकम दे बेसिकली उन्दलता ना देखना औंदा का दे खुलक मख के रोस्त दे तास तो वही ची health and safety policy statement चिकम दे basically told site की खा ensure that the level they follow minerals दा ना दे दाल दल थरे दा कम लेके दा खबर राजी recently monthly meeting go show of all workers and आगे ना पहला चिकम दे briefing बल जगह जा रहा है सर उन्दलता briefing उन्दलता रे team briefing उन्दलता रे आओ हाँ दादी औंदा जुड़ी है ना चिगोरा टीम ब्रीफिंग चा कड़ो जी मैनेजमेंट कड़ो ये एमडी चिकम दे अगर वो टोलो सरे अगेन टीम ब्रीफिंग को कड़ो और ब्याए वर्ता शाबाशिम वर्कड़ा और वर्तवी वेल ची माइंडफुल साथे दा सेफ्टी उंदा से कल्चर उंदा से साथे दा आगाजे ते इशारा दा सेम टू सेम दा सीनियर नवी देखो सेम टू सेम सीनियर नमवाए एग्जामिनर बोई चिदा बस यो गोटा खान रागले दे जनरल खबर कवाई का ना तो जी माता टीम ब्रीफिंग जरूरी दे तो आगे बताता उंदा हुई गोरा उस बलता गोरा तरीका ना दा तरीका दा दे ची सवाल कही दे बस वही दे बताता यो लाइन वही ख्वावल तो वही खैर चलता वही क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का 6 है और ला पॉइंट नंबर 4 दे वर्कर्स हैव बीन एंगेज इन प्रीवियस एफ सीनियर मिस
and can describe the failure of controls and reasons. Worker مخکم failure of the FC سره مخامخ شوی و. ورکر ته مخکم FC کی failure راغلی و. اور دا failure دی basically describe کړی مو مخکې. نو تا ته وایي دا لاین تا لیکلی دی. داسې وایي ته examiner. ته ورته وایې چې یس ما لیکلی دی. تا ته وایي kindly justify کا. پروف نه غواړي چې پروف راکا. مینینګ هم نه غواړي چې مینینګ راکا. جسټیفیکیشن غواړي. جسټیفیکیشن هم دا دی چې بای ته جواز پیش کړه تا اولی لیکلی دی. نو زه جواز ځکه پیش کوم چې ما سینریو کې څه ولیدل. ټیک شوه. ورکران چې کوم دي نیئر مسز نو نیئر مس نه پیله سو اف سی ماشین به چې کله بندېدو هغې نه به تیږې را پرېوتې. سو دې ټایم کې یو نیئر مس هم بیا وشو لاین ته راکوز شوې. اور دینه بعد نیئر مسونه هر څه رپورټ چې کوم دی ټیم لیډر ته ملاو شو اور ټیم لیډر چې کوم دی بیا راغو اف سی یې چیک کړو. مخکې به یو خبره بیا نه کوئ چې غلط و صحیح و څه و څه نو آنه د خبرې مطابق جواب پکار دی چې هغه اوس هغه به څه وایي هغه ذهن کې وایي ولکه دا سړي پرچه خپله ځکه کړي چې سینریو نه خبر دی اوتې بوتې یې راته ونه ویلې دا ځای او مغه ځای سره کلیک کړو. نو دغه شورټي هغه له صرف پکار ده چې تا باندې دا یقین وکړي چې او تا سینریو ویلې ده او ته پوهې نور نه مینینګوړه غواړي نه بل څه غواړي بل ته راځه. شاباس ته به جنرل خبره کې ته به جنرل خبره کې اضافي ته دې نه پرېږدي. ته چې یو جواب روان کې چې څنګه 20 سیکنډ ته رسې به درته وایي اوکې نیکسټ کوېسچن. ډېرو خبرو ته دې نه پرېږدي صرف همدا درنه معلوموي چې ورګه ته سینریو کې دا شی شاته سیاق سبا کې کنیکټ کې که نه. یو پوینټ ته بل راځم صبر وکړه. Four B there. The engineer who had been hired was given a chance to work without undergoing the stipulated contractor induction. Engineer چې کوم دی hire کړی و ټیک شو جی کار دپاره هغه یې without contractor induction را پرېښی و. دا خو دا انسر کې لیکلي که نه چې دا غلط شوی دی. دې ته وایي دا لاین تا لیکلی دی یس ما لیکلی دی. کاینډلي جسټیفای کا. جسټیفیکیشن ته چې راځم انجینیر چې کوم دی چې کانټریکټر ته کال وکړو جي کانټریکټر ته چې زه خو 100 مایل اوې یم نو زه به یو نوی سړی درولېږم او نوی سړی چې کوم دی چې راغو نو هغه چې ګیټ کې وویلی شو چې انډکشن حاصل کا راغلی پوینټ ته خو هغه ورته ویل چې جي ډیلی راځي کار کې هلته کې نو هغه کال وکړو ټیم لیډر ته ټیم لیډر ګیټ ته راغو ورته ویل چې دا بغیر انډکشن را پرېږده سعودي را پرېښودو خبره ختمه مخکې به نه ځې چې کیسې شروع کړي ورته تا دا پوینټ یې کنیکټ کړلو شاته سینریو سره پته ولګېده خبره سمجھ کې راغله. بل ته ګوره بله پیپر راکړه چله ته به مې چې دا پرچه شاید یو ده یو لاین زه دې نه چې تم فرض کا near miss reviews would have identified the fact that near miss باندې خوشاله وشو چلو دا به near miss review would have identified the fact that the managers and the workers were not technically knowledgeable about the FC. This would have led to immediate engagement of skilled expert. Near miss چې کله ریویو وشوه چیک شو نو پته ولګېده چې منیجر او ورکر چې کوم دی دې سره ټیکنیکل نالج نه و د ماشین چیټي کې صحیح ده. سو دا سره سکلډ ایکسپرټ پکار و او چې سینریو ته ځو نو څه چل شوی و اول منیجر او ټیم لیډر نو راغلی منیجر راغلی و که نه هغه راغو هغه ویژول انسپیکشن وکړو نیئر مس لا نه و شوی هغه انسپیکشن وکړو خو هغه پوهېدو نه کمپیټنټ نه و نو هغه جی واپس لاړو تی نه ویل چې یاره لږې چلاوئ 10 घंटे فرض کړه 10 घंटे چلیږي نو 15 घंटे وچلاوه order یې ورکړو چې کم پروډکشن پې کوئ چلو نو دس از هاو چې دغه ټایم کې دا سړی او دا ورکران په دې ماشین نه پوهېدل ایکسپرټ سړي ته بیا وروسته دې کال وکړو کانټریکټر ته خو هغه هم ان ایکسپرټ سړی راولېږلو دغه ځای کې مسله وشوه که هغه ان ایکسپرټ هغه ایکسپرټ رالیږلی وي دا پوینټ موږ دلته بیا داسې نه لیکلو موږ ویل چې یاره جي ایکسپرټ سړی بیا اخره کې راغو
خو ان ایکسپرت ځکه او سکل ایکسپرت ځکه نو سره چې کوم بیا سړی راولېږلو هغه هم سکل ایکسپرت خو نه و که نه هغه هم 2 میاشتې 3 میاشتې پهله کار شروع کړی او ورکر چې ورسره و هغه هم نوی و نو دا تا کنیکټ کړو شاته سینریو سره بله پیپر راکړه ستاسو ټولو پیپرونه تقریبا خو کوېسچن نه شو چې ټایم پې ډېر لګي څه خلک به پوهېږي چې زه پیپر ته چې وخاندم ولې خاندم اوس خولې نه دی چې خبره روزي که نه خدای چې مړ دی که ما تا ته وایم ټیک شو دا ویډیو ریکارډ کې ما دا بیان حلفي ورکړو ټیک شوه او بس چپ کېنه سو رین واټر هیز accumulated in the abandoned hole creating a pit lake رین واټر چې کوم دی جمع شوي وو abandoned hole کې unused hole و ټیک شو پټ و ها creating a pit lake اینه یو لیک جوړ شوی سو رین فال چې کوم دی can alter waters levels بیا نو جو چې نور باران کېږي اوبو لیول به زیاتېږي which might have the impact on edge stability دې سره ایجونه کمزوري شي بیا ټیک شو جي اور possibility of falls اور ground failure کېږي دا سلوپ جوړېدی شي دا خلک بیا ایزیلی ورفال کېدی شي یو ټیکنیکل پوینټ دی که نه سو دا څه دی انسپیکشن فریکوینسي ده هغه کوېسچن دی 5 نمبر چې انسپیکشن ولې پکار دی نو انسپیکشن د ریپیټ هم ځکه پکار و چې رین پیټ کې الریډي اوبه جمع شوي باران سره به نور هم زیاتې جمع شي کنارې به یې ور سلوپ شي ها اوس ته وایي جسټیفای کا اوس ګوره کوېسچن نمبر 5 ته هغه کوېسچن وباسه دې سره داسې ویلي دي سیناریو بیس دی که نه په 5 نمبر کوېسچن ته راشه ها صحیح ده جنرل آنسر دی او که چېرته ضروري وي نو سیناریو استعمال کا اوس ته به وایي چې رین واټر accumulated abandoned hole نو دا څه به وایي چې دلته کې 2 پیټس وو سر نه به خبر راونسې 2 پیټس کې یو پیټ استعمالېدو شګه یې ترې راویسته تیږې ترې راویستې خو یو پیټ یې انیوز پرېښی و هغه انیوز پیټ کې بیا رین واټر جمع شوی و سو چوکیدار ته هم دا هدایات و چې دې پیټ سره خیال کوه یو ځای کې سینریو کې راغه پیټرولینګ افیسر نو هغه ته ویلی شي چې پیټ سره ډېر خیال کوه ولې دلته ستا خپه ور سلایډ کېدی شي او که ور پرېوتې د شپې ته خو یوازې نو بیا به دې څوک تېرو نباسي مړ به شي پکې نو تاسو به همدا وایئ چې جي 2 پیټس وو یو اپریشنل و یو انیوزډ و انیوز پیټ کې رین واټر جمع شوی و هغې نه هیزډ و اور امپیکټ دا وایي چې که نوره رین واټر راغو دا به راډک شي اور دا به سلوب اختیار کې کنارې به کمزوري شي نو بیا به نور هم دا زیات ډوب شي هغه به شي رامات به شي هیزډ نور هم زیاتېږي ورسره جنرل آنسر دی سیناریو بیس نه دی کمپلیټلی ځکه بل دی فرض کا چې employees can offer advice on practical control measures such as isolation procedure or the safest entry location employee له پکار دی چې advice والی practical control measures لاندې لکه isolation procedure ده یعنی مشین بندولو طریقہ اور safe entry locations اور safe بسنګه انټر کېږي یو ځای ته د گیټ خبرم شو د مشین خبرم شو دواړو باندې امپلویز ته څه دي ایډوایس پکارو practical control measure this stops the creation of methods that are frequently circumvented and impracticable دا بیسیکلی داسې میتھډ سټاپ کوي چې هغې سره چې کوم دی سرکمونشن کېږي یا امپریکټیکیبل دي مطلب دا دی چې داسې سټیپونه نه اخیستلی کېږي بیا چې هغه غیر ضروري وي سرکمونشن ده یعنې غیر ضروري سټیپس بیا سړی نه اړي که ته امپلوي ته ایډوایس ورکړې چې مشین به څنګه بند دی ناٹ چې دا ډي اکټیویټ طریقې دې څنګه کولی دي خو داسې بند کړو چې هغه سړي پسې سټارټ شو او لاګ آوټ ټیګ آوټ ورکولی شي اور دا ورته وښایي چې سیفیسټ انټري لوکیشن چې کوم دی بیسیکلي څه دی نو بیا دا سړی چې کوم دی غلطي نشي کولی یعنی مشین ته چې کار له ورځي نو کم ځای کې به ودرېږي مشین چې بند دی نو څنګه به بند دی دې باندې که ایډوایس امپلویز ته ملاو شي بیا هغې غلطي نه کوي تاسو به ورته څه کوئ تاسو به همدا وایئ چې جي بیسیکلي یو خو مشین به چې خراب شو نو دی بندولو نه او بندولو هم داسې چې سره به ډي اکټیویټ کولو ریسټارټ کولو به آی کیم پراپرلی چې کوم دی اوندا وشو چې کله دی ډي اکټیویټ کو لاست ټایم نو بیا چې کوم دی بیسیکلی ډي اکټیویټ نه یعنی ریسټارټ بټن یې پې پرېښودو اور آف یې نه کړو آیسولیټ یې نه کړو دې ته چې انجینر راتلو دا پوینټ لږ باریک دی
انجینیر ته دی ماشین آیسولیټ کړي نه و چې بجلی پی را بند کړي دی ماشین جست ورته سټاپ کړو نو هغه دی ته پته نه و چې ټریننګ نه و چې دا واپس سٹارټ کیږي څنګه څه کانسیکوینس چې دا بده سټاپ یو ساتي کدی ټریننګ وې دی باغ ځنه را بند کړي بجلی چې دا بیا هم سٹارټ دی شي راشه بجلی پی را بند کا او ټریننګ نه و دی صرف دلته نه بٹن نه بند کړو نو دلته دا وندا وي چې کدا ته دی بدله سی ټریننګ ور کړی وې دا آیسولیشن اور دا انټری بیا ودی صحیح کړی وې نو تب اوس وای تب ته وندا وای چې جی بیسیکلی دوی چې کم ده د دې ټریننګ نو کله چې انجینیر راتلو نو انجینیر چې راغو انجی دا خبره ده چې انجینیر چې کله راتلو دی ماشینری آیسولیټ نکړه دی کمپلیټلی بریکر آف نکړو دی پاور آوټ نه کړو دی په ډی اکټیویټ سیټ اپ پرې خو دو چې کی چانسز وشي دا به دوباره اکټیویټ کیږي نو بیا سړی ته چې سړی خطو برا کنویر بیلټ تا نو ورکر ورته دا مونوي چې دا سیف ځای نه ده چې ته دلته ورځي ماشین لا ته په ان سیف ځای ودرېږي ماشین ته چک دوباره دا مو ته ورکر ونوي ولی هغه تخپل نه پته چې د ماشین سیف ځایونه کم دي چې وتراته وشي او ان سیف ځایونه کم دي چې وتراته وشي نو دا څه به ته ډیفاین کینو هغه ته پته ولګي چې یاو سناریوم او ستا ذهنم کمپلیټلی صحیح را روان دی نو خبرې مطلب دا ده چې بای چې هر لاین کې تاسو شي هغه چرته نه چرته سینریو کې پروت وي نو بس لګ مخ کې او لګ شاته ور ډیفاین کې وسره ستا کار ختم انټرویو د پریکټیس باندې پوښښ وکړه طریقہ تخیم گھبراوے گئے بنا 15 منٹ انټرویو دا ته چې زوم باندې کلیک وکې او ته ان کېږي او ته چې واټ از یور نیم دا او ته وي مونږ ته روم وخا روم چې کم دی ته به 360 خې که موبایل دی سره ته به داسې تاو کې او تاو به یې کې وته ته به داسې ځای کې کینی چې تا ته مخامخ کړکۍ نه فرض که دی روم کې دلته کړکۍ ده دروازه ده که نه زه به بالکل دې دیوال سره کینم چې دلته د کیمره داسې کمه نو دی به پوه شي چې مخامخ ورته په 1 انچ کې دیوال دی چې داسې کم پوه به شي چې ښي لاسته دروازه ده چې داسې کم پوه به شي چې شاته دی نه کړکۍ ده او چې داسې کم پوه به شي چې دې خواړو سشته نه وته پردې مردې بنی کمره کې سو دی به پوه شي چې دلته مخامخ څوک شته نه چې طریقه ورته وښوي اشارې وله ورکړي رایټ لاندې به هم نه ګوري چې هغه دا پوه نه شي چې لاندې څه نوټس ته ایښي دي یا بک ته ایښی دی سکرین ته به سترګې اړې مطلب کیمرې باندې به ستا نظر وي د سکرین په کیمره باندې نثینګ ته به بالکل خالی کښېنې هېڅ به نه پرېږدی چې هغه ته کیمره تاویې چې چېرته پکې را نه شي څه بیا به ته وایي چې ښه دی کیمره دې ما وکته تا سره نوټس هم نشته څه کړکۍ ته وغیره هغه کلیر شو ته وایي چې کارډ راته وښوه خپل آی ډي کارډ تاسو به ورته خپل کارډ وښایئ هغه ستا پکچر هغې سره هغه ستا پکچر هلته ای کې رجسټریشن ټیم کې تللی سو ټیلی شي نو لہذا دا پروسیس چې ټول دی مکملوي که نه 4 منټ خو لګي په دې کې کم سے کم ته انټروډکشن کې ته کمره ورته ښې دې باندې کم از کم 3 یا 4 منټه ستا ولګي سو پاتې شو 11 منټ هغه سره همدغه سلاټ دی هر کس ته 15 منټ ورکوي تا نه بعد بل سړي نمبر دی بل سړي نمبر دی ټوله دنیا نظام په همدې روان دی نیوش 11 منټس کې بعد دې راځي کوېسچن به درنه شروع کوي نو کوېسچن یو یا کوېسچن 2 زیات نه زیات هارډلی به چېرته 3rd کوېسچن کوي هارډلی ټایم نشته چې یو کوېسچن دی وکړي او بیا ته جواب کې نو داسې ووایه چې دې 11 منټس کې نه دی تا تقریبا 3 منټس پې والي مکمل چې بل وکړي هغه 3 منټس 6 ټرو 6 منټس کې دنه تا 2 کوېسچن آنسر یې کړي وي نو بس ریمیننګ سو پاتې دي 4 بیسیکلی 4 یا 5 منټ پاتې دي آی کې دنه کوېسچن 3 کولی شي که نه درته وایي چې یاره بس دي ټیک شو تھینک یو سو مچ بس دي دنه آف کړي هر څه په منځ کې دا ورته مه وایه چې زما انټرویو څنګه وه او سیټسفیکټري وه او که نه وه دا هغه هم پوهېږي چې دا هغه شو دا بوک را ناست دی که نه چې د په ځان دونه کانفیډنس نشته چې دا صحیح چې وویل دی اوس په دې هم خپله اتفاق نشي کولی چې ما صحیح وویل که ما غلط وویل دا خبرې به نه کوئ ډاډه به ورځئ فل کانفیډنس سره به ورځئ انټرویو د هېڅ چا نه فیل کېږي خو چې دا داسې خبرې پکې څوک وکړي د هغې بیا فیل شي نو لہٰذا تاسو به فل ټریننګ سره راشئ اون دې ذهن کې جوړ کړئ چې یو یا 2 کوېسچنه کوي هارډلي به یا 3 کوېسچنه کوي او چې ته یو کوېسچن آنسر شروع کړي چې سم دې شروع کړی نه وي ته سم موټر وی ته شوی نه ډایرکټ در باندې سټاپ ولګي ته ښه راشه بل کوېسچن ته راشه ښه راشه بل کوېسچن ته راشه
بس هغه صرف هغه پیلنې ورډ ته نه اوري چې ورګه سینریو باره کې راځي کنه سمبل بل سوې سر مین شي سيناريو بچا مین شي سینریو ده نو مای برادر دا کار بکی یو سبق کوي سلزل به سینریو وې سلزل به د انسر شیټ وې نو بیا یادول کې نو میمورایزیشن کې نو نته سلزل سینریو دا سی وې لکه پښتو کې چې وې هر سینریو چې تیرې پښتو کې تیرا وا خو وای به انګلیش کې ټکی به وای انګلیش کې تیز ریډینګ مکه چې دیوال نه ووري او چې تاسو ریډینګ کې مایند پکار چې انټرپریټ کی داغي مینینګ ستا مایند ته خبره ختمه ټیک شو چې کله د سینریو سلزل پوره کړ چې یو ځل دی وای ټکی ټکی لگاوا په پیج باندې چې دا سلزل پوره شو اوکې خپل انسر ته پریوځي سلزل بدام وای لاین وایا پښتو کې را ټرانسفر کوا انټرپریټ کوا خو لاین به تیز وای چې دیوال نه ووري دا ست طریقه شو تا دی بیا مانه څوک انټرویو کې فیل کی خو ته غبراو شي ته نور طریقې شروع کې څوک ځان ته ټیکسټونه تیار کی زه به ته جی دا وایم هغه تیرې سینریو کې یو فکس ټیکسټونه ځان ته جوړ کړی زه ته ملک دا خبره پریدا نو هغه یو کړی دی هغه پاس شنو مې زاور زه په خو دې ملشه صحیح دی چې پاس بشي خو دا فیل کېدو د غټ چانس ته چې تاسو کارونه کې خو this is something تاسو به راځي جی 100 ځلې بار بار وای تاسو به دا پزړه کې ولیکلی شي مطلب د خبرې دا ده د سینریو مو د انسرم چې د لاین راخلیم تاسو ځړه کې اول نه لاین لیکلی ته ډېر زر پوه شي دا کم لاین څه مطلب دی سینریو تم پس ډېر تیز ورورسي ډیفاین هم ډېر تیز کې پاتې شو انګلیش د نه داس انګلیش نه غواړي بای چې تا نه بولتا ته وی چې ورګه تا پریزنٹ ټینس په ځای پاست ټینس استعمال کو پاست په ځای د فیوچر استعمال کو غړې وړې وایا خو سړی پوي کا حضرت په خبره او ټول نه اخیری خبره چوپ بنه پاتې کیږي که یو لاین پوه نه شوې خو ته چې ریپیټ کا آی نیور هرډ دیٹ پراپرلی او که پوه شوې او بیا وې چیرې جواب سینریو کې د نور کیږي بل سوایا هوایا ضرور سوم سینریو نه خو چوپ بنه پاتې کیږي او نه چې دا وته چې یار دا مال نه راځي یو بل کوېسچن را نه وکا نو داسې خبرې بني ستا کار یې همدا شو پرېږده جي بس دا ته بالکل جی پی ټي ته ورکولی شي سیناریو خو دا بالکل نشي ورکولی د دې چې کوم دا سټرانګ ورډ دي ایون دا هم کوشش وکړئ چې په هارډ ډکشنري کې فایند کړئ نوټ په ګوګل کې خپله پرچې مه خېجوه په زوره هلته پلیجریزم راوځي نو لہذا دا ستاسو کار شو از دیٹ کلیر څو بجې دي نو ما هم بیخو باسل اوس ما سره جي 2 کلاس دی وایه دا سټاپ کا